بسم الله الرحمن الرحیم. یو ورور پوښتنه کړې د مفتي صاحب محترم موږ اورېدلی دي چې څوک د اختر قرباني او پسه لالی قرباني ورباندې هغه سړی د خپل نوکان او بیشتان نه کاټي. دا شرعي حکم دی. اسلام کچیر چا وکړي نو بیا قرباني خو نه خرابېږي، یعنی پسه ثواب خو نه کمیږي چې کوم قرباني کړي. محترم و حدیث کې ستا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره روایت دی، حضرت ام سلمہ رضی الله عنها وايي، ترمذی شریف کې دا حدیث دی. نبی علیہ السلام فرمایي چې د چا اراده وي چې قرباني به کوم، قرباني ور باندې واجب، نو هغه سړی چې د ذوالحجې میاشتې ولیدله، د ذوالحجې د اوله تاریخه ونسې بیا در هغه ساعته پورې چې د قرباني نه کړي، قرباني پسه نه لال کړي، در هغه وخته پورې د خپل نوکان او بیشتان نه پرې کوي. محترم دا حکم مستحب دی، استحبابي حکم دی. مستحب دا معنا که چا وکي عمل په وکي ثواب خو لري، لیکن کچا یو مجبوری و عذر و یا عمل نه په وکي بلا عذر، نو په څه ګناګار نه دی، ګناه نسته، نه په قرباني کې څه کمی راځي. یعنی که په دې باندې چا عمل نه وکي، بیشتان پرې کړ، نوکان پرې کړ، قرباني او د پسه اجر او ثواب نه کمیږي، په دې باندې څه فرق نه راځي. مستحب عمل دی، که د ثواب په نیت چا وکي ثواب لري، او که چا صفات سو یا نه وکي ګناګار نه دی، قرباني ثواب نه کمیږي. البته علماء داله هم لیکلی دي که چیرې د یو چا زیر بغل یا زیر ناف د نامه لاندې بیشتان یا نور بیشتان هغه در 40 ورځو زیات سوي یا 40 ورځې سوي، نو د 40 ورځو زیات چې د بیشتان پاتې سي غټ سي، بیا لمونځ ورسره مکروه دي. په دې وجه باندې علما به لیکي که د یو چا زیر ناف او زیر بغل بیشتان تر 40 ورځې زیات سوي وو چې نه کاټ کړي، د هغو دپاره بیا حکم دی که څه په ذوالحجه کې که څه هم قرباني کوي، د هغو دپاره حکم شرعي دا دی چې خامخا به خپل بیشتان کوچني کوي. نو په دې وجه باندې که د چا دا عذر و د څلو هغه یې پرې کولی سي، کاټولی سي، هېڅ مشکل نشته. که بلا عذر هم یو چا نوکان پرې کړل یا بیشتان کاټ کړل، په قرباني کې څه کمی نه راځي، ثواب کې څه کمی نه راځي. مستحب عمل دی، که چا وکي اجر لري، که چا نه وکي ګناه نه لري. نو په دې وجه البته که د چا دا کیفیت و چې در 40 ورځې زیات کېدلو چې د بیشتان یې نه کاټ کړي، نو بیا د هغه دپاره شرعي حکم دا دی بیا به د بیشتان لازمي کاټوي، ولو که څه هم بیا هلته قرباني کوي یا که څه هم د ذوالحجې د 10 ورځې په هغه سره څه فرق نه راځي، بلکې شرعي حکم بیا دا دی بیشتان به کاټوي.